که سوک حج تلار شی اغره که دا خیال کهی چه جور اسلام دغه توی چه دازا حج تلار مورالم نور چه کم ارام توبونه می خوخیا بکو کچا چر تا پا غلطه منستراغ جماعت تا اغره که دا خیال کهی چه اسلام جور دغه توی چه بس منز میو کن نور چوه زه مسلمان نه ما غږه مونز میو نور چې څه خوخه یا غږه کچرته روزه ونیو یا تراوی وکړي هغه وی اسلام دغه ته وای تاسو خیال راغی حکومت تکوه چې اسلام وای نور څه غواړي آغا دے شریع ڈینن سم پاس کو کر شریع ڈینن سم پاس کو نور اسلام چھتا ہوئی تاسو حکومت پدی قہر اختا دے من پدی قہر اختا یو حالانکہ اسلام دیو ٹول مجموعی نامالا اتی آواز اخپی تاویلی شی تاسو وائی ہاں یواز اخپی باندی تا تی نامه اخوی شی غیطا بخپا وی یواز لکی تا تا تی ویلی شی یواز اغا خرطم تا تا تی ویلی شی یواز خیقی تا تا تی ویلی شی او کنا دا طول را جمع که دا دی مرکب تا بوی چی دا تی دی نو اسلام یواز دا منز نامه ندا نو یواز دا حج نامه دا نئے اسلام پا ملکے دا شریعت بینچنو جوڑو لنامہ دا اسلام در توخیم اسلام دا دین آمہ دا چھ پرون پا مکہ کے دماکہ شوے وا تاستا پتہ لگے دلے وا پا مکہ کے دا بم دماکہ شوے وا پرون حج خلاص شو او پلس شل ورزو کے سڑی پیدا کرے چی دا دماکا چا کرے او دا شپار اس کسانو نے پرون سلو نا قلم کرے اسلام دیتا ہو شپار اس کسانو نے پرون سلو نا قلم کرے اسلام دیتا ہوئے ستاپ ملکی پا قرآن کے بمی خیو پا قرآن کے آ قرآن اسم پروت تے دوی سرا ما پا خپل علی دلے دے داسی او داسی او داسی او داسی سلور گوٹے قرآن شلو لے دے او بیا پاگی کے بم فٹ کرے دے آغا دوی سرد سڑی اونی وو پینزه کالوشو چا پا قرآن کی بمی خیو آغا سڑی ترو سپوری پاوالات کے و جیل کے پروت تے ترو سے ور تکڑت نہ دیکھ آوز خود خز و زرلگ نرمی دا خز باچائی دا اوز خون چا سخوخ دا آغا کوئی انشاءاللہ ای چوک بدر تسنوی سمجھے خواہ دا کدھا چا مال لٹ کوئی کدھا چا برو لٹ کوئی کدھا چا بچی تخت ہوئی کدھا چا موٹر تخت ہوئی کدھا چا لارے تخت ہوئی کدھا چا کور روان ہوئی کدھا چا زوئی وجنئی کدھا چا لور تلاس چوئے سمجھے خواہ دا آگا کوئے خز نرم زڑوالائی ای بوئی چی دا چوشو دا گوشو دے کون کو تغگ مکوئی اس دا سی ملک تاسو ہوتے ملک آگا دے تچے پلارا روانے پلارا تو خزمک تلاس کتا کا وہ چزمک تلاس کتا کہ غرب دے دے سٹھ نہ بدی انی سی
چې د سټ نه دی وی چې درته وای ما تفل تکه وې دې دا شپ لې ای شې نه خستا دا شې دې روچت ولې کړو سرزر پراتی ته خو لاس ورته ټیټ کا لاس نن خو د مور د غېږې نه بچی پټی هر سړی غل دی چې د جهنم دروازې به تر هغې پورې بندې وي چې تر سو پورې د جهنم خلق ورته رارسېدلی نه وي. علما وایي چې دې کې راز څه دی و دې کې راز دا دی چې ډېره لویه لار د جهنم ته د رسېدو دپاره که په لاره مم څه عذر پیدا کړه او څه وجه پیدا کړه نو لا رسېدلی نه یې کېدی شي چې خلاص شي. چې د جهنم رسېدو پورې ته وجه پیدا نه کړي او دروازې ته ور ورسي نو دغه وخت کې به فتحت ابوابها د جهنم دروازې ورته لري شي. سوخ کی چی جہنم یا ننوزی جہنم تا نو قرآن کریم کی اللہ فرمائی چھ لہم من جہنم مہاد ومن فوقہم غواش دے جہنمیانو دا پاربا پا جہنم سرم کی خویشی چہ دا دے دا تپش بار نوزی او دا جہنمیان پا کی خخڑین شی. تو سوال پا دے مقام کے دا دے چہ دا جہنم چے دے دا خو اللہ پاک کافرو لا جوڑ کرے ددے مسلمانانو بسا علی عزیزانو د مسلمانانو حال بدائی چاچ ایمان روڑے اس ایمان پہ جندل پکار دی چھ دا ایمان روڑل ستا وئی تو پاکستان کے خوئی پہ جندل گران کار دے زکر چھ پاکستان کے دا ایمانو نو اڑو پتہ نہ لگی نو پاکستان کی ایمان دا سی شے دے لکہ دڑندو خار تا یو اتی تلے ہو دا سی خارو چھ ٹول پکڑاندو سے دا چھ اتی ورغینو دے دڑندو دیر شوقو چھ دا اتی ہو گورو چاورت آوازو کو چا فضان و راشی آتی راغ لے دے اس خدای پہ پوئے گی چا تاسو آتی پی جنائیم کنا یا ہم چر تلی دلے ہم دے ہو کنا نو آتی داراندر آغلی دیو رون سڑے خو عرشے کا خیالو کئی پلاس گوری
نو چه دارانده ده دیتی نگیر چا پیر شوی دی چارون لاس داتی پا خیطا لگه دلی ده ده چارون لاس داتی پا خپا لگه دلی ده ده چارون لاس داتی پا لکای لگه دلی ده ده چارون لاس داتی پا خرتم بانده لگه دلی ده چاہتی اولی دو ناسڑی تے تپوسو کو جافزانو صاحبانو آتی مولی دو وے چاو جی املی دو ارمان مو تو وے چنگ شیو آتی دا چا لاس چا آتی دے خپے تا لگے دلے ہو ویل دا سی ہو کلک ہوندے کوتک ہوندے ہو نا ذکر چه اغارون دا خیال کره و چه اتی جور دغی تا وی اخپا نیغا گونده بلرون تا وی چه اپی جی سیب سنگ شیو اتی وی دا سی او دد گونده شیو نو دا چالاس چه دا اتی خیطه تا لگه دلیو آغا تعبیر داو کو چه اتی جور دغی دد شی تا وی بلرون دا تا پوزو کو چه اپی جی سیب اتی دی اولی دا وی چاو جی سگ شیو وی دا سی دا وقی و دمرا پوترائی گونده ون بلنے تپوسو کو جی بی جی سی با تی سنگ شیو وی سی دا تارونو ما شورا گونده ون چالاس چی لکایتا لگی دلی نظمون پا ملک اسلام چی دے آغا دڑاندو آتی دے